والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. السلام علیکم, سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سیرت بینی دو او داغا جون تفصیل بینی دو کمچی آغا تیر کڑو دا اللہ سبحانه وتعالی دا پارا او داغ انسان دے چی دا کم وقت نواتا نبوت ملو شو او دا مرگ پوری دا دیری شکالا خالص و سوچا دا اللہ سبحانه وتعالی دا پارا تیر کڑی او دا دی امت تا خیر خواهی دا پارا دا انسانیت او دا مخلوق دا خیر خواهی دا پارا او پا دی محنت او کوشش کیو چه سنگ بدا انسانان او دا غشان دا پیریان دا بسنگ اللہ دا جہنم نبچ کی او سنگ بدوی جنت تا ننوزی نو دا غا مبارک انسان سیرت بین ایدو دا اللہ پا توفیق سره او باقی کی خبر دا بدر روانو دا بدر دا غزا او دا بدر دا جنگ تفصیل دا غا جنگ او دا غا واقعی اغا تیر شوی دا مخ کی اسباب او سنگ دا دوان لخ کری یو بل تا مخامخ شوی چی مخامخ شوی نسی چل شیو پا غا تین کی ایمانی واقعات چی کم را غیلی و غمانگ بین کلیو او دغشان ابو جهل سنگا پا میدان جنگ کی مردار شو بیاد آغین بعد دا خبرم تفصیلی بیان شو چی سو کسان پا مسلمانانو کی شہیدان شیو و غمانگ ذکر کلیو چا غا سوار لس کسانو سرد نمونو او مشرکانو تیرینو نقصان دیر رسیدلیو دا غوی او یا کسان مردار شیو او یا چی دنو قیدیان شیو بیدا خبر واضح شیو او بیان شیو چی مکی تا سنگ خبر ورسیدو چی مشرکانو کمچی را غلیو دا مسلمانانو مقابلی تا غوی و بیللا دا خبر سنگ رسیدلیو پا ستری خر رسیدلیو دی مسئلی تفصیل هم آخرینی بیان کی شیو بیلتا واقعا دا اسود ابن المطلب چی لاغت دری زامن پا دی جنگ کی وجل شیو مردار شیو اغیتم اشاره شیو بتوفیق اللہ نن با انشاءاللہ دا مسئلہ بینو چی مدینی تا سنگ خبر ورسیدو او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینی تا سنگ لار او مدینی تا چی ورسیدو نو استقبال سنگو شو او اهم مسئلہ کم غنیمتی چی جمع کرو دا غیس ریسی چلو کو او بیا کم قیدیانی چی بولو او یا دا غوی سر سم معامل کردیو مکیت دا خبر رسیدون بعد خبر ورسیدو مدینیت کل چی مسلمانانو تا اللہ سبحانه وتعالی فتح نصیب کرد نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو کسان ولیگل دا زیری ورکولو دا پار مدینیت ولیگل نو عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ دے دا مدینی دے بر علاقی تا ولیگو چی تا آلتا جی کم خرک تا غوی خبر کا و دغشان زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ دے دغکتا طرف تا ولیگو او آغا کورونو تا چا غد مدینی پا کس طرف رازی چی تا آلتا خبر ورکا دا دین مخی چی دا دوانا رسیدلے و مدینی تا پا مدینی کی منافقانو قسما قسم اشاعات او قسما قسم پروپیگنڈی او خبرون خوار کردیو مخی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا واپسینا او دا دو کسانو دا رسیدونا او دا دا منافقانو رول لے چاگوی پا حرزی کی ادا کی دا آغا وقت نوال دا وسا پوری وسم پا دی امت کی چی کم منافقان دی نو دا غوی بل سکار نشتی خسرب دا مسلمانانو یرول
او د مسلمانانو کمزوري کول د غوي مقصد ا د مسلمانانو پلان ملک بتباش مسلمانان به ختم شي مسلمانان به سکی مسلمانان لړو ختم شو دا خو پلانی زکی چې پلانی ملک حمله وکړو مسلمانان به ریزه ریزه کی بس بگی دوی یره خطره د حرمینو ته وی ښه خطره څه ده حرمینو ته ته خپل ځان خیال ساته د حرمینو نه بېغمه شه د دې لپاره الله سړی پیدا کړي دی د دې حفاظت الله سبحانه وتعالی کوي او په داسې سړو یې کوي چې هغه خاص پیدا د دې لپاره دي ته وایه خپل کار کوه دا خېټه او بچي ساته بیا به وروسته ګورو دې سره دا د منافقانو کردار دی هر ټیم یې ادا کوي مسلمانان یرول و مسلمانانو کې خوف و مسلمانانو کې بوزدلی خورول او د غوی او سلی پسول چې دوی کمزوري شي او په دوی باندې دشمن زورور شي مدینه کې همدغه شان اخبار چلید مدینه کې اخبار دغه شان چلید والله سبحانه وتعالی په سورت احزاب کې دا خبره ذکر کړې ده انشاء الله الله ژوند راکو او من کړه د غزو خندق سیرت بیانو چې هغې ته غزو احزاب هم ویلی کېږي نو الله سورت احزاب کې دا خبره کړې ده چې دوی د ارمان دی دې منافقانو چې دوی په بانډو کې اوسېدی لرې ولې ځکه چې بانډو کې جنګ نه راځي نو چې دوی په بانډو کې اوسېدی یسألون عن انبائکم او چې دا خبرونه یې معلومولی بس د دوی کار د څه سره دی منافقانو کار د خبرونو سره دی هسې چلو شو نو بیا به کې مشکل دا دی چې څنګه خبر راورسې هغه شانې نه بیانوي که نه نو بیا هغه څه کمی زیاتی په کې راولي په سورة النساء کې به الله سبحانه وتعالی منافقانو دې کار ته اشاره کړې ده نو په مدینه کې ډېر ناشنا اخبار چلېدو او مسلمانان ختم شو غر هؤلاء دینهم سبحان الله دا خبره یې کوله وی دا سره پاسه درې سوه کسان تللي دي دي دین دوکه کړي دي او دوی دا مطلب دی چې بس دغه دین موږ سره دی چې موږ به هر څه زورور شو کم عقلان دي ولاړو ځان یې تباه کړو همدغه خبره کېده په دې کې زید بن حارثه رضی الله عنه راغی مدینې ته او زید بن حارثه دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم رالېږلی و او دی په هغه اوښه باندې سورو کمه چې د پیغمبر وه چې د هغې نوم و قسوه په هغه اوښه باندې سورو او دی راغی منافقانو چې څنګه ولیدو یوسخ خوشحاله شو چغې کړي او لقد قتل محمد وی محمد صلی الله علیه وسلم وجل شي موږ ویلي نو دغه یو خدا چی شو هغه او وی دغه زید را روان دی ګډوډ شوی دی د ډیر رعب نه او د دې حالاتو د لاسه وی هغه ته دا پته نشي چې څه وایي وګورئ د دې اوښې ته دی چې په دې کومه اوښه باندې سور دی دا د پیغمبر نه نو چی شو پیغمبر څنګه چې را دواړه کسان را ورسېدو مدینې ته ور ننوتو مسلمانان دې چپ چاپېرې تاو شو خصوصا دې خبرې مسلمانانو په زړه کې مې یو شک ور واچو چې د پیغمبر اوښه راله او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره رانغې چې څنګه دوی را ننوتو هغوی ورته را جمع شو ټول یقیني خبره هغو ته میلاو شو چې نه مسلمانانو ته فتحه میلاو شوې ده او موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم رالېږلي یو سیرت کی راځي په هغه ورځ مدینه په تکبیرونو سره سمدی وخوځېده او د هر طرف نه آواز راغی د الله اکبر الله اکبر د خوشحالۍ ده اسامه بن زید رضی الله عنه وی اتانا الخبر حين سوينا التراب على رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول لك مديني تدا خبر را ورسيدو چه مسلمانانو تفتح ملاو شنو باغ تنك من دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا لور بانده خوريا چهولا غم خخوالا رقية رضي الله عنها ودا دا عثمان بن عفان رضي الله عنه خزوا او بيبيوا د عثمان بن عفان رضي الله عنه سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دول ونوي او د یو چې کله وفات شونه به ول بل ور کړی و بیا غدوی هم دغه په جون کې وفات شوی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لو كانت لنا ثالثه کبل وینو
اغب من ورکړه عثمان بن عفان رضی الله عنه. عثمان بن عفان دی غزا کې نه شریک شوی او نه اسامه بن زید رضی الله عنه شریک شوی. وجه هغه دا بیان کړه چې عثمان خو د دې لپاره پاتې شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم و دوی ته رقیه سره پاتې شه د بیمار د پته نه لګي د حالاتو. او اسامه بن زید ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې ته د عثمان رضی الله عنه سره پاتې شه نه که مرستې ضرورت راځي ته به ورسره منډه وهي. نو د دواړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اجازت باندې پاتې شوي. په دې طریقې سره مدینې ته چې خبر راورسېد او څنګه چې موږ وایو چې په هغه وخت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور هغه وفات شوې وه او په هغې باندې خاورې اړولی کېدې چې کله مسلمانانو ته خبر راورسېد. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څلور لوڼه وي او دې مسلو تفصیل به انشاءالله هغه د سیرت په دې اخره کې کېږي چې د رسول صلی الله علیه وسلم لوڼه زامن نور خپل خپلوان بیبیانې دې ټول تفصیل به بیا کوو انشاءالله. د یوې نوم چې دی نو زینب او در ټول نه مشره وه او رقیه ام کلثوم او بیا فاطمه رضی الله عنهن او فاطمه ټول نه کشره وه. دقه یوه ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد وفات شوې ده او دا نورې درې واڼه لوڼه د رسول صلی الله علیه وسلم په ژوند کې وفات شوې دي او د رسول صلی الله علیه وسلم درې واڼه زامن بلکل پوړو کوالی کې د هغه په ژوند کې وفات شوې دي. صرف دغه یو لور ته پاتې شوې وه فاطمه او هغه هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد یو څو ورځې بعد وفات شوې ده. لخکر د مسلمانانو هغه په بدر کې درې ورځې پاتې شو. دا خبره خو ما تاسو ته تېر شوي بیان کې کړې وه چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه بلکې عامه طریقه هم وه په هغه ورځو کې چې کله به جنګ وشو نو بیا به یو لښکر درې ورځې به هلته ناست وو چې کله به یې وګټله نو د هغې به دوه فایدې راوتې. یوه دا که چېرته دا مشرکان بیا حمله وکړي نو چې دوی ورته دلته یي نو مخنیوی به یې وکړي. دویمه دا چې د دې د لاسه به د مسلمانانو هغه رعب هغه به د مشرکانو په زړونو کې پرېوسي. ښه به ویریږي خلک به واوري چې مسلمانان څه د پاسه درې سوه کسانو یو غټ لښکر لی ماته ورکړې ده او بیا ورته درې ورځې هلته ناست ومو بیا ورته درې ورځې هلته ناست وو نو دا به کې فایده وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې ورځې هلته ناست وو. د دې نه مخکې چې د دغه ځینې لښکر خوځېدلی وی نو اختلاف پیدا شو په غنیمتونو کې او چې کله د اختلاف ډیر شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غنیمتونه ټول مال راوړی. چې کله غنیمتونه راوړو بیا وروسته تقسیم کړو. عباد بن الصامت رضی الله عنه روایت دی وایي چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره تللي وو د بدر غزا ته. نو په هغه غزا کې وی الله مشرکانو ته شکست ورکړو نو په اخره کې خلک بیا په درې ډلو کې تقسیم شو مسلمانان. یو ډله هغه وه چې په دې مشرکانو پسې لاړو د ډېر لرې پورې دوی وزغلول او سی پکې مردار کړو په لاره لاره کې چې واپس رانشي. دویمه ډله هغه وه چې هغوی مال غنیمت په چوکیدارۍ کې ودرېدو چې دوی ته څوک څه ونه وایي. او درېمه ډله هغه وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چاپېره ودرېدو چې داسې نه چېته دشمن د بل طرف نه بیا را واپس شي او په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې حمله وکړي. درې ډلو سره هغوی تقسیم شو. نو کله چې شپه شوه او دا خلک ټول را واپس شو اختلاف پیدا شو په غنیمتونو کې. نو بعضو دا ووایي کومو چې د مال غنیمت چوکیداري کړې وه او راجمع کړي وو چې موږ حقدار یو ځکه چې موږ دا راجمع کړي دي او موږ ورته ولاړو. کوم چې وتي وو په دشمن پسې او هغه یې زغلولي هغه وایي چې نه تاسو زموږ نه حقدار خو نه یې موږ چې دی دشمن د دې ځینه زغلولی دی او هغه موږ شرمولي دي. کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ګیر چاپېره ولاړو هغه وایي نه موږ د پیغمبر په خوا کې ولاړو موږ غټ کار کړی. د دې اختلاف د راتلو دوه وجې یادې ساتي. اولنۍ وجه دا اولنی غنیمت ته چې مسلمانانو ته ملاویږي دیسي نو ځکه پکې اختلاف راغی طریقه لا نه ده معلومه چې دا به څنګه تقسیمیږي. نو د هغوی دا سوچ خپل چې به چا ډیر کار کړی دا به یو
اغت ملاوی نزک اختلاف راغ دوی موجه دادا چی دا طبیعت البشر دا انسانان و طبیعت تیدیس او بار بار منگ دی ملگرو تا دا خبر کو چی کل چی تا صحابه کرام دا انسانان و بمرتبه کی گنل نو بیا با دا غوی با اختلافات و بسیدیر نورزی او نبودی و تا بزلکی سرازی دا شیگان خبیسان روافز چی سمرم پا صحابه کرام و بسیدیگیاد یا دا غوی با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بی بیان و بسیدیگیاد نو دیتا دا خبر کوروالی زکی زمائی و پیر دیو شیع سر باسو او غد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بی بیان و بانی سا اعتراضاتو نو ما غد دا باس دا مخ کی داوی ما اول با موتا پا دی اتفاق کوچی دا پیغمبر بی بیانی چی دا انسانانی وی کنوی پا دی با تا ما سر اتفاق که ما تو اتا پا دی که سکار دی ما زمان کار طول دقی که دا مسلم طول دقی که روانا تا دا منی که نمانی چا غی انسانانی وی ویو زمانم چی انسانانی نو انسانانو پا منز که طبیعی خبر دا چی اختلافات را سی در دا غصر تعلق نساتی دا دینداری و دا بیدینی سرا لکوز تا سلو مثال در کما یو سره دی یو واده کرد دویم کئی دا اولانی خز پا دی خوشحال زمان خوان دویم وادو کی او کوی کنو بیا بوسر روغی یا میشه دا پار منز که بلازم جگلی را سی دا دلیل پا دی نده چی دا مشر خز بیدینه دا فائده دا ساتی دلیل پا دینه چرا مشر خزا بیدینه دا او نا پا دی دلیل چرا کشر خزا بیدینه دا بلکه دا دا انسانانو که دا زنانو چی جنسی موننثی دا دا غوی طبیعت تی دا دی سر زن عدد که پا دی با فیصله نکی یا چی پلانی خزی پلانی تا چه غوالا بس دا بیدینه دی پلانی او تا دی سیوی دام بیدینه لانی دو دا دینداری دا بیدینی خبری نیدی دا طبیعت تی دا دی خزو نو دغشان دا انسانانو دا طبیعت تی چی کل دو یو بل سر وسیگی نو دوی پا منز کی لازم پس خبر خورانی رازی کن تا داوی ما داو انسانان دی صحابه کرام پا منز کی اختلافات را غیلی اس خبر هند انسانان خوز موتا راولگو دا دغی اختلافاتو پا بنیاد بانی دروازه کولو کو دا کنزلو صحابه کرامو تا او غوی تا بدر دوائیو او دی با پخپلا لکو سی ورافیزی خبیص ملی گئی با ابو بکر صدیق رضا با اعتراض که او دی پخپلا پیدا دا موتعی نده پخپلا پیدا دا زینا نده زن تا نگوری چیزا ما سحال ده او لگیا با اعتراضات با ابو بکر صدیق که اعتراضات با عمر که اعتراضات با معاویه که اعتراضات با عثمان که او دیسه و پی نور صحابه کرامو که رضوان الله علیه مجمعین درسته چه سوک دا پوانت راونه سی دوی گوره مال بمنز که اختلافو وی اکو دا خوی انسان انتی بمنز که رئیسی چلوش دا دینداری و دا دینداری و دا بیدینی خبر نده چه مگو بیده غفه سلو زکر اللہ سبحانه وتعالی بد دا احود غزا چه مگو بیانوال تا بتفصیل ووری کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کسان کینه ول بغیر باندې چې نه برا کوزیږي او غوی غنیمتونه ولید او را کوش او باز پکې پاتې شو الله غوی له زور نه ور کړه چې دا شکست مستاسو د لاسه ملو شو خو بیا په حق آیتونو کې الله مخکوي ولقد عفا الله عنهم دا خلک ګوره ما بخلی دي راتلونکو ته الله وی ګوره خبرې وبسې نه کوي ګوره دا څنګه صحابه کرام د غره نه را کوشو په غنیمتونو وبسې دا دومره اوچت خلک دوی دومره صبر ونه کړو چې لږ صبر یې کړی دا قیصې به نه کوي او موږ لیدلی دی ایمانونه د ډېرو خلکو ایمانونه موږ لیدلي ریال او روپۍ ته نه شي ټینګېدو چې کله صحابه کرامو خبر راشي بیا به دې ځان نه داسې ته به چېر اسمان نه را کوشی دی نو د صحابه کرامو په منځ کې اختلاف راتله په غنیمت باندې ډېرت ووجېدي یوه چې دا اولنی غنیمت دی چې مسلمانانو ته داسې میلاویږي او دویمه دا د انسانانو طبیعت چې هغوی دې په دې خبرو کې اختلافات راشي الله سبحانه وتعالی آیتونه نازل کړو او په کې الله سبحانه وتعالی تفصیل د غنیمتونو د تقسیم بیان کړو هغه بیانو خو د هغې نه مخکې دا خبره یاده ساتل چې دا جهاد الله سبحانه وتعالی د ډېرو هدفونو د ډېرو مقصدونو دپاره مشروع کړی دی چاگر دیر زیاد تی او دلتا مقصد دانه چی دا جیهاد اغا دا مشروع کی دو اغا اهداف بیان کو طول لغت هدف و مقصد دا جیهاد کولو اغا دا اللہ سبحانه وتعالی دین خورا ولی
اغا حقیقی دین چا اغا دا حقیقی خالق او دا معبود دا طرف نراغلے دا اغی دا خورولو یو طریقہ دادا اگر که طریقی نوریم دی خو یو طریقہ دادا دا اللہ سبحانه وتعالی پلار کی جہاد کور درشان یو هدف دام دی دا اسلام دا دشمنانو اغا ظلم و زیاده بندول دا بندیگی پا جہاد سر لکه اللہ سبحانه وتعالی وقرآن كده خبر كده أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم بغير حق الله إجازته وركده مؤمنان تد الجهاد ولذلك تشاغوي أنا حق ويستشوي دي لكورونا ودمالوننا وبلزك الله سبحانه وتعالى ده خبر كده قصة ده الطالوت أو الجالوت او داود عليه السلام في سوره بقرك الله سبحانه وتعالى سوي فهزموهم باذن الله وقتل داود جالوت الله اذا ما باذن سرچيدنو داود عليه السلام چيدنو جالوتي وجو او د طالوت چي كم لخكروا مؤمنان غير الله فتح ورك يا مخك الله سبحانه وتعالى حكمة بيني لدي جنگ دي بدي منسك ودي جهاد ما الله سوي ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين الله يكا چرت ما دا باز خلق ندفع كوله پا دي بازو باندين و پا دي زمكي كي مفساد عام شه ندي فساد ختمولو دا پارا دا جهاد كيك دا بكي هو مقصد دي پا سورة الحج كي الله سبحانه وتعالى يوبلنا شنا حكمت ذكر کرده ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض نسي چل بشه وكا چرت دا جهادون نوه لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد الله إذا جمعتنا دا گرجي دا هر سبوران شئ دي جمعتنا كي دا بندگي كي دا الله سبحانه وتعالى أو مسلمان دا سب آمن ومان كي دي دا سد لاسا دا جهادون دا لاسا چا الله سبحانه وتعالى دا جهاد مشروع کرده دا مسلمان دا بار یو فائدہ با جہاد کی داری چی غنیمتون بگی ملاوی کی او دلتا بنیادی مسئلہ دایا دا ساتے چی دا مجاہد او دا مسلمان با دی جہاد کولو کی بنیادی مقصد اغا غنیمت نئی بنیادی مقصد لی اعلائی کلمت اللہ چی زورورشی خبر دا چا زورورشی خبر دا اللہ سبحانه وتعالی دا دی دا پارب اصل جہاد کی کی بیا دا غنیمتون تابیدی دا دی غنیمتون بیا تابیدی دا دی اپکی دن نرازی نور دا دا بنیادی مقصد دانی چیز غنیمت اخلم کچھتا یو مجاہد دی سیو کی چیز زم جہاد دا پارا دا اللہ دا رضا دا پارا دا اللہ دا دین دا پارا او غنیمتون بم اخلم نوم جائز دی سری جائز دی خو بنیادی مقصد با سنی اگر با مال غستا یا غنیمت غستا نی تو لغت مسئلہ اگر با دا اللہ سبحانه وتعالی دا دین دا پارا چی دا اللہ دا دین زور ورش زمان دا دی امت نمخ کی او دا اسلام نمخ کی چی سمر امتو نا تیر شوی دی نو دا غوی دا طریقہ وا چی کلا با غوی غنیمت وگٹو دا کفارو نبی واغستو ناغا بی کی خودو بیا با غور راغی او دا غنیمت بیو خوڑو یا بیو سیزو پس صحیحینو کی دا حدیث دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان نبی من الانبیاء فتح الله عليه فجمع الغنائم فجاءت النار يو پیغمبرو پا پیغمبرانو کی چی کل اللہ دا غبل از فتح ورکڑا دی مسلمانانو تا دا غدی ملگرو تا نو بے غنیمتون را جمع کرو کی خودو وور راغی خودی وور دا غنیمتون ونسیزل نو پیغمبر تا پتا ولگی دی چی بدیو کی یو کس تے چی آغا دنی غنیمت نسا ہاں دا حدیث مجھ دوری درے غنیمت نیسا پٹکڑی بے غوی جتاسو کی چاسا پٹکڑی دنو آغوی دیسی دا سرو زرو دمرا ٹوکڑا پٹکڑی ولکہ دا غوا سر چی اغیر اولو بھائی کی خود نوور راگے او دا غنیمتو نے او خورو بید اللہ سبحانه وتعالی
رحم و کرم دے پدی امت بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثم احل اللہ لنا الغنائم او اللہ زمان دے پارا غنیمتون سکرو حلال کرو. یو حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا چی اللہ مال باز خبر خاص را کردی دی چاگه نور پیغمبران لنی دی ورکلی او خاصی دی امتون لنی ورکلی نور امتون لنی دی ورکلی. یو اب آغی که دادا چی دی امت تا پار جائز دی چی دی غنیمتون واخلی او اغی استعمال کی او اغی خوری دا جائز دی دوی پار مخ که دانو جائز. کلی چی دا اختلاف دا صحابه کرام پا منز که پیدا شو نو پا دا غی تیم که اللہ سبحانه تعالی آیتون نازل کرو صحابه کرام تا پوسونه که یا رسول اللہ غنیمتون سر بسکم اللوی یسألونک عن الانفال تا پوس که دوی تانا پا بارد غنیمتونو که انفال تا نفل تاوی او نفل زیادی شی تاوی نفل زیادی شی تاوی لکه ماو تا چه فرضی منزو که از رسولت تو که بیزا جزان نفلی منزو نکنو دا نفلی زیادی منز دے پا دی فرضو باندی کوئی نکنو اللہ دی نرانی سینو زکو تا نفل وی اصل بنیادی مقصد پا جہاد کی دا اللہ دا دین دا پار جنگی دل دی مالون ملاوی دا دا یو زیادی خبر دا نزکر دیتا سوی لکی نفل وی دوی تانا تپوس کی ببار دا غنیمتونو کی لن جواب اللہ ورکو پاولک بیو دا تفصیل ورست کرے دو دا اللہ سبحانه وتعالی طریقہ دا جواب الاول سورکو قولی الانفال للہ والرسول ورتوى غنيمتنا دادا الله دي ودادا الله دي رسول دي. الله أكبر وبعقشان وچت مؤمنان وتجداو وچه سنگا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا آيته يقول الانفال لله والرسول الله سنة وچتكم يا رسول الله بس سيد الانفال لله والرسول دا خدا الله ودادا الله دي رسول دي تو غليش حدیث يونا اشنا قومو چه قرآن بلی دا غوی پا مخکیوی حدیث بدوی لگا پا غور بانی جوبو والا خبر ختم شو دا تا پوسیم بیوانو که یا رسول اللہ مجھ جنگی دلیو یا رسول اللہ اگا پلانے چی بکی شہید شوی دا پلانے شہید شوی دا پلانے اگا سورلی چی بکی ختم شوی دا زمانگا دا دوم ورزی چی منگ بہرو دا کورن چی منگ پریخو دیو دا ہر سا قلی الانفالو للہ والرسول خبر ختم شو بی اللہ تربیتو کو فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم لا نويري قال له توي أو بخبل منسك اختلافات ما بيدا كوي ده غني متونو ده بارا بخبل منسك اختلافات ده ما بيدا كوي واطيعوا الله ورسوله وخبر مني ده الله ده الله ده رسول إن كنتم مؤمنين كتشد تاسوي مؤمنان ده نصيحة وتعالى سبحانه وتعالى بديزك وده غايتونو كي مخكم بيا اللہ دا مؤمنان صفات و تبہین کرو انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم مؤمنان آغدی چکلو تا اللہ رایات کنو دا غوی زرون ورپی بجرائش الذین یقیمون الصلاة منزون کی ومما رزقناهم ينفقون خرچی ورکی زکاتون کی صدقی کی اولائک هم المؤمنون حقا هم دقت چلے سی مؤمنان تی و دیزی که اللہ خدا خبر بیانے نکلے چلے مال غنیمت بسنگ تقسیمی که بیانے نکلے نا اصلی بسوئی دا غنیمتونو مسئلہ چاہتا واپس تا اللہ و دا اللہ رسول تا بس ابرا ختم شو اللہ دی دیسی تابیداری لکے سنگ چبا صحابہ کرامو کورا دا قرآن و دا حدیث اللہ دیسی منتر را نصیب کی چی خبری و بگڑیری نکی اللہ و اللہ پیغمبر بس بس خبر ختم شو نو باز چگی بوئی دا شریعت شریعت تا چی کل دا خلاب خبر بگیراش بے شریعت خوخی بے دی شریعت سرنے لگی زکر دی مخ کے ورزو کے دی کس مسالوہ راغلو زمان بارک معلومات کول نو بے ویلی دی کس تا چی زمان دیسی مسالہ دا او فیصلہ پا دبان دی کوما خود اول نمی معلومات پا دی کول کچھ تا دا فیصلہ زمان خلاف رازی نو چی بے نکی نو کہ دا فیصلہ زمان خلافی نو چی بے نکی نو دا دام خکول شریعت منل لی او دام خکول مسلمانی را جراول نتا پوسو اگا مطلب خود داو چی اگا بازو عدد کلی دی نام نهاد جاہلانو شراول نبا خبرو که جیتا سو زمانگ شیدوالی و جیتا سو دیسی لگا دا وکیلان مکیلان چرا دنیاوی مندی ہوئی لا شریعت چرا آگی را آگی کدی بکی سر زی سر دا
سر با بکی ختمه که مال زی مال با ختمه که بچی بکی بیلی دا بچی با ختمه دا هر سب ختمی خدا اللہ شریعت با پا هر سب نسی اب ضروری و اغب ہو جاتی دیز گو دا اللہ تفصیل بیان نکو بی ام دقا سورت الانفال کی چی تاسو کل قرآن تلاوت کوئی نو اولنے مخ دویم دریم سرورم پیزم پشپگم مخ کی بیدا مسئلہ تفصیلن را گلی دا نال تبی اللہ سبحانه وتعالی غوی تویلی وعلمو ازدکی دا مسئلہ اللہ وطوئی یدین دا مسئلہ واضح شو چیز غنیمتونو دا مسئلہ ازدکی اول پا کار دی مسلمانانو تا وعلمو اول خواه غوی تویلی اللہ دا اللہ دا رسول کار دی زار شم و قربان شم بدا صحابه کرام بیا غوم غلی ناسو غنی نده کرده خو بیاو تا اللہ تفصیل بیان کو وعلمو ازدکی دا خبر أنما غنمتم من شيء أغتي تاسو سشي غستي دي بغنيمتك سشي يعني هر شيء فأن لله خمسه وللرسول اللو ده الله رسول بكي بينزم يسرى بينزم يسرى تعالى اللو ده الله ده رسول ده دي سيبتك باقي سوي سيباتي شو سلور دا پینزم ایسا چی کم دا پینزم دی صدور اللہ بیارزو اول دا پینزم ایسا چی کرکو دا پینزم ایسا چی کم دا اللہ و دا اللہ دا رسول شوا دا بسنگ تقسیمی فانا للہ خوموسہو پینزم ایسا دا اللہ دا پارتا ہوئیست ملاوی گی چاہتا ولی الرسول ولی ذی القرب والیتام والمساکین وابن السبیل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اولنے نصیب او حصہ بتو بسی اللہ دا پار او دا اللہ دا پیغمبر دا پار صلی اللہ دا پار چو بس بھائی بس سکو او دا اللہ دا پیغمبر دا پار دا با دا مسلمانانو پا عام مسالحو کی خرچ کی دا مسلمانانو پا عام مسالحو کی اگر کدے مسلو کی اختلافات اشتی دا بعض علماء خونا منگا راجح قول ذکر کول العلم عند اللہ دا کم ایسی چی اللہ دا اللہ دا رسول دا پار شوا دا با دا مسلمانانو پا عام مسلحتونو کی خرچ کیے بے دویم شو ولی ذی القربہ او خپلوان خپلوان دا چا خپلوان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپلوان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا غب بنو حاشم کی رازی یا بنو المطلب کی رازی او دوی تو بکیم برخم ملاوی او دا بنو کتا کیگی چی دوی کی مالدار دیو که غریب دینا مالدار تو بکیم اسم ملاوی او که خزد او کسلی دریم یتیمانان آغا ما شمانان چی دا بلوغ نمخ کی پلار مرشی دا غوی بکی میسا دا سلورم فقیر او غریب او پینزم آغا مسافر چی ناغی سر دوم رمال نی چی اخبال زیتا واپس ورسی دا جیهاد دا مسئلی گورا دیر گرانی مسئلی خو دے زمانگ دے بازو تینا سبا گب جوڑ کلے ہر یو چی دینا مجاہد دے ہر یو سرے مجاہد فیس بک اکاؤنٹ بے کولاو کڑے زان لے بینوں مجاہد یا خورے بکم زی کے فیس بک کے گڑز او گڑز یو بانی فتورا چے او بلی را چے پلانے مرتد پلانے کافر پلانے مرتد پلانے کافر پلانے ملک پول کافر آئین تھی دا پلانی ملک باچھا مرتد دے دا پلانی سرا دا جیہاد نالاو بلالیر نشتی دا سر با جیہاد کے پلانے چی مرداری کی دے حل لے پلانے وقت غرور ما تخبل نمو خازه و خطه کم زکی مبتسب استخوال درشو مبتسب مجهول الزاد سره ده مجهول الزاد سره زاد نم اسم ندی معلوم خدا جر فتوه مشین ده دیر کسان نما بگی تجربه ده کنه بعض زمان خواهد را غلو ده جبه گرم گرم که لگه لکسه بروکه بیمی دیو مسئله تا پوزه کن دیو مسئله که بسکی بیدی زکتو را کتو آخو نما آخو اول چی علم ازدکی بے بداغین بات خبری کے او بے دا جہاد مسئلہ دیکھ خود وین توی دو مسئلہ دا دیکھ وین توی با دیکھ خود علم ہم آغا علم خبر کی چی اگر ربانی علم یا قرآن و حدیث علم مسئلہ ہر علم پا کیم گوتی نیشو آلے او تر آگا لے سرم چی دینا یو دوٹا کی ازدکی ہو یو دو آیتون ازدکی اقا دو آیتون بوئی بس چی کم زکی کینی اگر دعایتو نبوی چی کم زکی بو کینی
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة مشركان طول مردار كي جي كم زي كي ملاويك نبيا بتاتا وي دي عوام دي وي جي سوك دانا من كافر دي كن دي اغو يو كافر نو بلاني تبتا سوي بلاني كافر نشو دي سب يو خبر تورا توكي تورا توكي يو مسلمان بدا اسلام نا وبس نو دي جهاد دا مسالي دا علماء كرام وكار دي نه دا چې دا به د عوامو په لاس کې او عوام به پکې ګوتي او نه دا د فیسبوک او د واټساپ خبرې دي چې ته به په فیسبوک کې او په واټساپ کې فتوی چلی او دا ستا کار دی دا د دوی کار نه دی دا کار د علماو دی او هغه علما چې په قرآن او حدیث باندې پوهېږي الله دې به موږ پوه وکړي ښه پاتې څو ایسی شوې څلور دا څلور به تقسیمیږي د مجاهدینو په منځ کې خالص هغه مجاهدین چې کوم دی جنگ لتلی دی که دی مالداری او که دی غریب دی که دا نشي چې دا غریب د پاره دی غنیمت مالدار ته ملاویږي او غنیمت غریب ته ملاویږي په صحیحینو کې دا حدیث ته د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما چې ان النبی صلی الله علیه وسلم جعل للفرس سهمین ولصاحبه سهما دوی سي د سورلی د پاره دی او یو ایسه د دې پیاده د پاره شو نو اوس یو سړی دی هغه به جهاد کې دی ورسره سورلی هم دی او دیم دی سو ایسي به میلاویږي دته دوه درې ځکه چې دوه د څه د پاره دي دوه خو د سورلی شه جعل للفرس سهمین د اس د پاره یا بل سورلی د دوه شو چې په دې باندې په دې اس باندې د جنګ کړی په دې سورلی باندې د سور یو جنګ یې کړی نو د سره سورلی هم دی دیم دی نو سو شو د پاره دری سرپ سورلی دا سو دوا او سرپ دا پیاده دی یو دی سی سر غنیمتون تقسیمی کی بدلتی یو فایده یو ساتی یوی غنیمت مال غنیمت او بلتا یو لکی مال فی مال فی او مال غنیمت کی دا فرق دی اگر که باز علماوی دا یو شید یو نده دا غنیمت مبارک علماوی ما اصابه المسلمون من الكفار عنوة بقتال آغا مالونا چی مسلمانانو تر لاسه کری دا کافرانو نا پا زور و پا جنگ سرا پا جنگ سرا پا قتال سرا دیتا کم مالو لکی غنیمت وما كان من صلح بغیر قتال او کم مال چی بغیر دا جنگ نا مسلمانانو تا ملاوشین دا با کم مالی دا با مالی فی خواه د مال فی تقسیم د مال غنیمت نه جدا دی کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د مدینه په بعضو یهودو باندې حمله وکړو د هغوی نه یې مالونه واغستو د هغې تقسیم یې بیا څنګه کړو دا مسله ته اوس نه بیانومه چې تاسو ورته هم په شوق کې انشاءالله په هغه ځای کې به بیان کړو چې مال فی تقسیمول د دې بیا څه طریقه ده مال غنیمت خو واضح شو خو مسله پاتې رسه شوه د مال فی دا به انشاءالله په هغه خپل ځای کې بیانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې ورځې په بدر کې پاتې شو او بیا چې د مدینې طرف ته روان شو او د هغه سره هغه قیدیان وو د مشرکانو چې هغه څو کسان دي او یا کسان دي او مال غنیمت هم د ځان سره راواغستو چې هغه د مشرکانو نه اخیستی او په هغې باندې مشر کو عبدالله بن کعب نو کله چې صفرا وادی ته ورسېدو صفرا وادی ته د هغې نه واوړېدو بیا نژدې یو غونډۍ وه چې هغې ته وختو په هغه ځای کې دمه وکړه هلته لږ دوی په آرام شو او بیا غنیمتونه په ټولو باندې مسلمانانو باندې تقسیم کړو پنځمه عیسی ترې واخیسته څلور عیسی په چا تقسیم کړو هغې په مسلمانانو باندې تقسیم کړو صفراء على قيد جوار سيدو نو عمر يوكو چين النضر بن الحارث دي مردار كي دي بدي قيديانو كيو النضر بن الحارث كتستيادي نو النضر بن الحارث اغا مشرك تي جدا مشركانو لطرفنا جندا دا بلاس كيوا دا جنگ جندا چا بلاس كيوا اغا النضر بن الحارث بلاس كيوا
او دې د قریش په لوی مجرمانو کې اسلام ته د سخت نقصانونه رسولي دي او مسلمانانو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر زیات تنگ کړي چې بعض واقعې د هغه ما په مکی دور کې بیان کړي وي. نو ځکه د دې سره گزاره نه و په کار بالکل. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صفرا علاقه کې علی بن ابي طالب رضی الله عنه وی پاسه او د نضر بن الحارث نه سټو و نغه پاسه او نضر بن الحارث په لار کې مردار کو چې کله دوی علاقې ته راورسېدو هغې ته ویل کېږي عرق الظبیه. عرق الظبیه دې علاقې ته چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راورسېدو او واپس روانو مدینې ته نو امر یې وکړو چې عقبه ابن ابي معيط دې مردار کړي. دا عقبه خو ډېرې واقعې به تاسو اورېدلې ده مکې دور کې. دا هغه انسان دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کعبې په خوا کې سجده لګولې او لمونځ یې کوو او ده اوښانو ګندګي راوړه او د هغه په اوږه باندې او د هغه په ملا یې اچولې وه. واقعه ته اوسېده ده که نه یاده خه. دا هغه انسان دی دویمه واقعه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې د صادر نه راښکوده او دا صادر د هغه په دې مرۍ کې نښتی و بلکل نږدې و چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه سا وتی وې. نو په هغه ټیم کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی او دی وویل تقتلون رجلا ان یقول ربی الله. تاسو دې سړی وژنئ چې هغه دا وایي چې زما رب الله دی. نو دې ظالمانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېښو او په چای شروع وکړه. ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیا هغه واقعه هلته ما تفصیلا بیان کړې وه چې د هغې نه بعد بیا سي چل شوی و. ابوبکر صدیق بیا دومره زخمي کړو چې کور ته یې ویوړو بیا هغه بېهوش. الغرض خو دا هغه انسان دی. سیرت کې دا راځي چې عاصم بن ثابت الانصاري رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته ویلو وی دا عقبه مردار کړه. او بعض سیرتونو کې راځي چې دام علی بن ابي طالب رضی الله عنه مردار کړی عقبه او د ده نه مخکې نضر بن الحارث دا دواړه چې دي نو علي رضی الله عنه مردار کړي دي والله اعلم. د دې دواړو دا مردارول دا واجب په مسلمانانو باندې. ولې واجب؟ چې دا صرف قیدیان نه دي کنه، دا د اسلام مخالف غټ دشمنان دي او دوی اسلام ته هغه نقصان رسولی دی چې هغه بل چا نه دی رسولی. په دوی باندې جرمونه ثابت دي ځان ځان له. نو دسې قیدي څنګه دې معاف کړی شي؟ نو ځکه دا دواړه نضر بن الحارث او د هغې نه بعد څوک عقبه دا دواړه په دې لاره کې مردار کړي دي مدینې ته د رسېدو نه مخکې. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم روحا علاقې ته ورسېدو نو د مسلمانانو د مشرانو ورته دغه ځای کې ټول ولاړو په لاره کې ناشنا استقبال په مدینه کې ناشنا استقبال. مدینه باندې چې کومه خوشحالي وه او په مدینه کې چې کوم هغه روحاني او ایماني موسم و که انسان اسې ذهن کې تصویر جوړ کړي سړی چې ناشنا وخت به چې اولنۍ معرکه د کفر او د اسلام په منځ کې هغه سرته ورسېده او فتح پکې مسلمانانو ته میلاو شوه او مسلمانان واپس روان دي. څومره غټه خوشحالي به په مسلمانانو باندې. نو ځکه دې روحا علاقه کې چې دی نو د مسلمانانو د مشرانو ولاړو راوتي و بهر ته بیا دې مدینې ته چې نږدې کېدو نو د چا رونه ولاړ دي، د چا پلار ولاړ دی د زوی په انتظار کې، د چا زوی ولاړ دی د پلار په انتظار کې، د چا ښځه ولاړ دی د خاون په انتظار کې، او د چا مور ولاړ دی د زوی په انتظار کې. هر سړی خپل کس ته ولاړ و خوشحاله چې دوی دغه د څنګه ورسي روحا علاقې ته او دا خلک رالو او مبارکیان پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ورکولي. نو سلامه ابن سلامه رضی الله عنه هغه دې کسانو ته یو ناشنا خبر وکړه چا چې دا مبارکیان پیغمبر له ورکولې او مسلمانانو له خلکو راوتي وکړه. نو سلامه ابن سلامه رضی الله عنه هغه وایي ما الذي تهنئوننا به؟ تاسو دې څه شي مبارکي موږ له مبارکیان راکوو؟ په الله دې قسم غورو دا د مبارکۍ خبرې نه دي. مبارکیان او خلک اله ورکوي چې ته سم زورور قوم سره میلاو شي او د هغوی نه وګټي. مون خو د دې قوم سره ملاو شوي وي بوډاګان او لکه دسې بوډاګان چې د هغوی د جسم ویښته رېجېدلي او ختم شوي. مون خو د بوډاګانو سره مقابله وه. په دې کې دا د دې ایمان دی. څه کې دا خبره وکړه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم موسکی شو ته ابن اخر واره اولئک الملأ لا تجي. دا ګوره د قوم مشران
کمزوری خلق نو دا فرده ایمانو چی دیتا دا کمزوری خکاری دی نور رسول سمو تیدا اصوک دیو دا خود مکی سرداران دی طول عرب تیری گی طول عرب دوی ما تحت تی دا خلق دی چی دوی فیصله دوی جرگوشی بیا بسوک برا خبر نیشی کور دا خلق دی چی جنگون پیجنی او جنگون دوی پیجنی اولائی کلمنا دا خود مشاران دی روارا سناشنا ما هولو بده که سید ابن حضیر رضی اللہ عنہ راغی انو تلے راغی ویا رسول اللہ اللہ شکر دے چا اللہ مسلمانا اللہ فتح ورکڑا او یا رسول اللہ استادر واپس که دا مدینی تا زمان دستر گی یخی شوی پر یہ بانتی خوبی او تا داوی ویا رسول اللہ زد بدر نپاتی شیو مخو گره ما تا دا پتنو جی تا با دشمن تا مخامخ کیا کی او پدی که با جگڑا کی ما خوی چی و قافلے را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیز صدق تر اشتیا وی ما تا پتر تفصیل تا زورت نشتی مؤمن خبر واضح ہے دا مؤمن خبر واضح خود منافق مسئلہ ہے اخو واضح ہے چینا مؤمن انسان دے یا رسول اللہ منگو رہت دی کہ منگتا پتا ہوئے چی جنگ بھی منگتا سا ٹوٹ تو رسول سمتے ما تا پتا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ننو تو مدینی تھا دنیا خلقو پا مدینہ کی اسلام روڑو دا رسول سم در راننو تو نو روستا زکی جو تا پتا ہو لگے دی چی اسلام زور ورشو خواہ نو دقا ٹین کی منافقان پا کرا پیدا شو مشاران لکہ عبداللہ بن عبی بن سلول پا دی ٹین کی اسلام قبول کردے ظاہرن ظاہرن وہ سروائے بولی دیکھ چی داو منافق تے نو دم دا یرین اسلام قبول کو چی داو خبر دیر بل طرف تاوڑی دیکھ چی دا مکی قریشو تا حزیمت ملو شو آگر تو خلکو دن لازمون بگو رہ سکی کی نو بس دم وی ما اسلام قبول کردے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل را ورسیدو مدینی تا یو ورز بعد پسی قیدیان را ورسیدو چی اگر سعودی او یا اتش پیتا ادوتی پلار ختم شد سور ورسیدو اتش پیتا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قیدیان دی ملگرو باندی تقسیم کو او بیدہ وسیعتو کی چیز دوی سر بدا خیر معاملہ کوئی تم را ناشنا شریعت تیزا منکا زلال تاگر تفصیل لنظم بیا بخبرہ بل ترب تلاڑی چی خوطا سو بے انشاءاللہ کچھت دی سیرت اللہ مال جون راکو دا بینولو و تا سو لے جون درکو بیتا سو واوری دو نو زیب زیب تا سو واوری چیز پیغمبر معاملہ دا قیدیانو سر سنگاو او دا مسلمانان نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرکو مسلمانو تو دا قیدیانو سر خم معاملہ کوئی دلتا دا مسئلہ دا ساتی چی سوک دا سر سنکی تو سر آغشا مکو بلکی تو سر خکو چی دا متاثرش صحابہ کرام خوبے دا پیغمبر خبر بسو منلہ انو صحابہ کرامو سی چلو کو آغوی وسر دوم رخش ورو کرو چی پخپل با آغوی کجوری خوڑی جون بے پا کجورو تیرو گزارا بے کولا و دا دوی دا پارا بے روٹی تیارا ہولا دا قیدیانو دا پارا بے روٹی تیارا ہولا بخبلا بے کجوری خوڑی کلن چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینی تر آورا سی دور اس مسئلہ دا قیدیانو دا چی قیدیانو سر سوکو مشورے اکڑا دا صحابہ کرامو سر تب سوائے دوی مبارکی دری مشوری رالی اہمی یو دا چی پری بیدو فیدیہ باتی والو دوی مدہ چی سٹونا باتی وو دری مدہ چی وو بی سیزو اور وو تو آچو ہم مشہوری دا غدو دی بعض روحتونوں کی دری رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق تاویوی تسوی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا خاص مل گرے دا دن اول مشہور آخری تسوی اگو یا رسول اللہ هاولائی بنو العم والعشیرہ والاخوان یا رسول اللہ تولت رضا من دیو خپلوان دیو یو خاندان دیو یو قبیلہ زما خدا رائی دی چیتا دوی نفی دیو آخری ازاد بیکو نداغی با یوسف ہے دی فیکونو ما اخذناہو قوتا لنا علی الكفار ندا کم مال چی منگو اخلو داغی دل اسا منگ ضرور شو او دوی ما فائدہ دادا چی کی دیشی اللہ دوی تا ہدایت نصیب کینو دوی بز منگ پا دی صف کی ودری از منگ سلو ملگی دیش دا دون اشنا فائدہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیان کردی دا فیدیه دا غستو
او د قیدیانو د پرې خودو کم کم ده دې مال به موږ زور ورشو او د کی دې شي مسلمانان شي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ما ترى یا ابن الخطاب د خطاب زوی تسوي او د رسول سلام هغه دوی ملګری چې په هرځ کې دنه مشوره اخلي هغه تی وی والله ما ارى ما راى ابو بکر. ابو بکر رضی الله عنه رای زما خوخه نه شو د زمانه لکی تی ولی ستا سره د وی زما رای خدا د چې تم پلانې ته پرې د پلانې په زما خپل د پلانې د وی سکونه بزو ما او علی رضی الله عنه پرې د عقیل ته دی و د غنه سټوي حمزه پرې د هغه پلانې ته او پلانې پرې د پلانې ته د ټولو یاد کړ پریدی چې الله دشمنانو ته پته ولګي چې زمونږ په زړه کې د مشرکانو سره سم محبت او نرمي د نشته. یا رسول الله دا خو ټول ویل کفر مشران دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه ټیم کې ابوبکر صدیق ته ویوي ته په دې نرم دلۍ کې داسې لکه څنګه چې عیسی علیه السلام به هم دا وایي چې إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. يلا كتول عذاب وركين استاب بندقان أو كتاب بخين وتب زور ور باچاي بخل امشي أو يا دا جتاكي صفت إبراهيم عليه السلام بروت. إبراهيم عليه السلام سوي رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فانه مني. يلا سوكش زما تابداريوك لدي زمان شو زما ملقريش ومن عصاني او تشاتي زما ونمن لا سلوجي ابو ويلي زما تشا ونمن لا تبايكا ومن عصاني فانك غفور رحيم. يلا تبخانك ونك عمر بن الخطاب تويجي تاكي داخوي دي سيديلك سنجي موسى عليه السلام اغا خيري كلوي ربنا اشتد على اموالهم ربنا اشتد على ربنا اطمس على اموالهم واشتد على قلوبهم شي بدي زرون ولا او بدي مالون ولا عذابون را ولا دولة سخك وختمك ولا او دغش نوح عليه السلام ربي لا تذر على الارض من الكافرين ديارا يلا يو كافر ما بريد بدي زمك ما نكرزي دونك پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته دا خبر وکړ. خو بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبرې ته مایل شو او دغه خبره خوښه شو او دی وی چې دوی نه به فدیه واخلو سحر له بیا په سبا له عمر بن خطاب رضی الله عنه وی چې زه لاړم په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې او په ابوبکر پسې و هما یبکیان او دواړو ژړل ويموتي يا رسول الله اخبرني ماذا يبكيك بس ايش تبجل كلا يا رسول الله او استاذ عمل قري ولجاري فان وجدت بكاء بكيت وان لم اجد بكاء تباكيت نكشت دجلا وجي زبر سرم بجلا شم كره جلا وجني زان خبدي سي كم كان لكو سلاجي جاري رسول صلى الله عليه وسلم تيو الى غفديه دلاسا عذاب دي وني تنجدي راغلو يومنه وتوخوا في دي شيء مغا غستيو يعني الله سبحانه وتعالى ده چا ده راي مرستو كرا ده عمر بن خطاب رضي الله عنه. الله باغتم كي اتونا نازلكو ما كان لنبي ان يكون له اسرى پیغمبر لنو بكار الله وي ده بدي دليل لجور الله بحق ولو كي حيا نكي ويچار نو بكار پیغمبر لنو بكار ان يكون له اسرى حتى يثخن في الارض. دا قيديان جوړ ولو بیا په فدیې سره دوی زاد ول دا نو بکار تر دې چې ډیره وینه توی کړې وي په دې ځمکه باندې وجه دا ده چې دا ولنی جنگ دی او په دې ولنی جنگ کې چې وینه ډیره توی شي د مشرکانو نو په مستقبل کې به مشرکان یریږي د چانه مسلمانانو. بل الله سبحانه وتعالى غيتون كي مخكوي لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما اخذتم عذاب عظيم كتشرت اغا في سرد الله نوي كما تي مخكي شوي دا عذاب بدر غليوي اغا في سرد الله سدا فاما منا بعد واما فداء قلت الله بخبل ويلي تي دي قيد يدا قيديان ازاد كي
او یتی سو اسی آزاد کی او یتی فدیه واخلی آزاد کی نو مسله خو الله د مخ کی نه بیان کړي نو کچرته دا مسله نه وي بیا به عذاب راتلی ته کوم مسله شتي کنه خو دې ځکه سلیم خبره د دې د چې نه غوره دا وا غوره دا والله وي چې تاسو قیدیان دې نه پرې خو دې په فدیه سره نم ختم کړي دا غوره وا نور د دې کار سره دا کار جایز دی ځکه الله په دغه آیتونو کې مخکې وایي فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا دا کوم غنیمتونه چې به تاسو اخیستي نو خورئ حلال دي ستاسو دپاره او د دوی نه م چې دا کومې فدیه اخیستي دا هم جایز دي خو صرف دومره دی چې اولنی جنګ و نو په اولنی جنګ کې څه ډېر تویول پکار و وینه ډېره تویول پکار وه چې د هغوی په زړونو کې رعب راغلی وی د هغوی په زړونو کې یره راغلی وی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فدیہ قبول کړه د قیدیانو نه د بازو بس پکې دسی دي چې هغه اسی پرې خودې شوی دي بس قیدیان دغه شان آزاد کړي او بازو نه فدیہ غسی او فدیہ دسی د سلورو زرو دریو زرو درهمو نه د سلورو زرو درهمو پورې بوا سوک ځان آزادول غواړي نو سو پیسې به ورکوي د دریو زرو نه د سلور زر درهم پوری خا بل پکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا یو فدیه کې خو ده چې مدینه والا دوی له لیکل وستل نه ورځي او مکی والا دوی له لیکل ورتلو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بازو باندې دا فدیه کې خو ده چې ته به د مدینه لسو ماشومانانو ته لیکل خې نو کله چې دې لیکل زده کړي او پای کې ماهر شي بس ته آزاد شي بازو دې شي فدیه خو دې او دې کې دې تر ته اشاره ده چې دا امت د تعلیم امت ده دا بس په دې بخر کې من شډل بدل وي شي شډل بدل ته بس وکي چې شډل بدل ګرځي نه به دینو کې نه به نه به دنیا وکي د دې امت ته پاره دې خلک په کار دي چې هغه سره دینی تعلیم ومي او هغه سره دنیاوی تعلیم وی من غواړو چې په دې غټو سائنسدانانو کې کم چې په دنیا کې دي په دې کې مسلمانان موږ په سټیج باندې وینو هغه ورځ به زموږ د زړه باغ باغ شي دا جازونه چې الوزي من غواړو چې په دې کې زموږ مسلمانانی دا مزایلی چې جوړې موږ چې دې کې زموږ مسلمانان وي غټ ډاکټران چې زموږ مسلمانان په دنیا کې غټ ډاکټران وي د جغرافیه علم نور دې سي علم چې دا زموږ د مسلمانانو سره ډیر وي ناشنا خبره ده چې دا علم د ډاکټرۍ د طب او جغرافیا او دا علمونه او فیزیا او کیمیا دا اصل ګوره چا جوړ کړي دي د مسلمانانو جوړ کړي دي ګوره دا حقیقت د کفار هم مني انګریزان هم مني هغه هم د تاریخ بیانوي چې دا د مسلمانانو علماو جوړ کړي دي هغوی سره دا علم نه نه هغه علمونه چې زموږ مشرانو جوړ کړي زموږ نه شاته پاتې شي موږ نصیب تپوس د فیسبوک کوه او تپوس د واټساپ رانه کوه او ته پوسره د دې کو چې پیسې څنګه غټي او بچی دي سود او شهوت پوره کوي او کنه پوره کوي او هر څه تلي دا امت دین دا نه یو ځای ته تسلیم دین یې او دا امت خدمت وکړي دین ته ته وي وي په کومه طریقې سره چې د امت خدمت کیږي وي کا په کومه طریقې سره چې کیږي تاسو مثال والی ډاکټر ذاکر نایک چې دی د پاسل کې خپل ډاکټري کړي او کوم چې رتي بغه ده الله ولا دغه په هور کړه په دغه فن کې په دغه دعوت کې هغه انسان چې انګلیش ولا ورته او دنیوي تعلیم وسره نو زکه دغه زیته ورسېدو او کله د سره انګلیش نه د سره دنیوي تعلیم نه د تو دغه زیته نشو تللت کور پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه وخت کې بازو قیدیانو ته وی وی د مسلمانانو دی بچو ته به سبقونه غایې وي بیا به پرید خپل بچو باندې سبقونه وای دینی او دنیوي خو دینی به بنیادی مسلې دنیوي وسره وسره وته خای د شنه چې الټه کی خبره مغړو بخپل ده چې دې مسلمانانو کې دې مشره به ذکر نه کله بيون ملګری سره ملاو شمرته وي زه انجینیر یم یا زه ډاکټر یم یا زه پلانی شکار کوم پلانی اداره کې ما پلانی کې زه ته خوشاله شوم ډېر سخ چې الحمدلله زموږ په ملګرو کې داسې خلک شته چې الله ولا دومره اوچت عقل ورکړی چې دومره اوچت ځیږي کار کوي
هسه مګه غریبانان دغه په دغه پورې ختیری په تنخواه پورې په عمر له دغوی دغه تنخواګانې عمر له دغوی دغه دیاړیانې دا کوشش نه کوي چې اوس انسان بره به څنګه ځي. صرف پیسې ګټل خو مقصد نه دی کنه، کنه صرف پیسې ګټل مقصد د دې امت سره خو اوچتول غواړي کنه، د دې امت دپاره خو عزت هم ډېرول غواړي کنه. نو د هغې طریقه داری چې ته به صرف تنخواه ته او پیسو ته ناسي او ښځه او بچي به ساتي. الله دې موږ له توفیق راکړي چې د خپل امت خدمت وکړو. ما وایي چې بعض قیدیان پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسې پرېښود لکه المطلب ابن حنطب او صیفي او دغه شان یو شاعر ابو عزه الجمحي مشهور شاعر ده په مکه کې، او د خپل نوم چې دی نو عمرو بن عبدالله دی. ابو عزه الجمحي ده به په مکه کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې بدر دویل په شاعرۍ کې. نو کله چې دی په قیدیانو کې راغی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولید بس په ژړا شو، وی یا رسول الله د بچو دپاره به څوکي کوم چې شاته پاتې شوي دي، او مینت او زاري شروع کړ. ما پرېږدو د رسول صلی الله علیه وسلم هغه اوچت اخلاق، وی زه صحیح ته موږ به دې پرېږدو خو بیا وګوره څه نوی په شعر او شاعرۍ کې موږ پسې وی نه څه به نه وایم، عهد یې وکړو لوز یې وکړو چې بیا به څه نه وایم. بیا د وحود سیرت به انشاءالله بیانوو په نږدې درسونو کې. د وحود د غزا کې چې کوم قیدیان راوستل شوي وو په هغې کې هم دی راغلی دی، په دویم پېر هم قیدي شوی دی، او د ویلو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې بدرت. بیا یې مینت او زاري شروع کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل که دې پېرله مې پرېښودې بیا به راپسې په مکه کې دا وی چې دوه بیا به راپسې دا وی چې دوه پېرې مې دوکه کړې ده او په ځان پوه نه شو، دې پېرله معاف کېدې نشتې. نو د وحود نه بعد یې بیا څه کو؟ بیا ختم کو، بیا مردار کو. خو په د بدر په قیدیانو کې چې کله راغی نو دی پرېښوده، اوس یې پرېښوده ویزه. سبحان الله، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زوم ابو العاص رضی الله عنه هغه هم په دې قیدیانو کې و. د پاوله کې کافر و، بیا وروسته مسلمان شو. او د په ده باندې د رسول صلی الله علیه وسلم مشره لور زینب واده وه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا فدیه قبل ولی دا قیدیانو نه په دې کې یو امیل راغی، او د ده دا ښځه زینب رضی الله عنها هغې هجرت لا نه وکړې، هغه لا په مکه کې و، دوی نه را پرېښوده. یو امیل راغی، رسول صلی الله علیه وسلم ولیدو نو حیران شو، په سترو کې اوښ کړلې د خدیجې امیل و. رسول صلی الله علیه وسلم دا امیل چا وي؟ دا زینب رالېږلې وي زما د خاوند را پرېږده. هغه ځینې ول امیل رالېږله او وي دا دې واخلي او زما د خاوند دې پرېږدي. یعنې اصل غصه نه و. رسول الله صلی الله علیه وسلم په سترو کې اوښ کړلې چې کله د دې خدیجې رضی الله عنها هغه امیل ته وکتو نو هغه ورته رایاده شو. بیا خپله لور ورته رایاده شو، نو ملګرو ته یې دا ووي، وایي که تاسو غواړئ او ستاسو خوښوي، داسې عجزه انسان ګوره امر نه کوي، داسې عجزه انسان به تاسو د ځمکې په دې مخ ونه مومي او نه به راشي د قیامته پورې. داسې کې خو پیغمبر دی، عام مشر هم نه دی، ویلی شي چې هسې یې پرېږدي. وایي که ستاسو خوښ وي د امیل به واپس ولېږو، د ابوالعاص پرېږدي او په ده به موږ یو شرط وتړو. هغو یا رسول الله څنګه چې ستاسو خوښ وي نو هغه یې پرېښو، او دی ورته ووایي چې ته به زما لور را پرېږدي، هغې له به اجازت ورکې د هجرت. هغه ورته صحیح ده. نو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی پرېښودو، د هغه ځینه زینب رضی الله عنها راووته، هغې ته اجازت ملو شو، هغې هجرت وکړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم زید بن حارثه او بعض یو څو نور ملګري دی ولېږل یو ځای ته، او هغو ته یې ووایي چې زما لور زینب را روانه ده. نو په هغه ځای کې ورته انتظار وکړي چې کله هغه ځای ته راورسي نو بیا یې راولی. بیا د ده د اسلام واقعه چې د څنګه مسلمان شوی د هغه به په یو موقع کې بیانومم، په دې سیرت کې به راځي انشاءالله. په دې قیدیانو کې یو قیدي و، سهیل ابن عمر. سهیل ابن عمر ډېر فصیح انسان و، ده به خطبې کولې تقریرونه، او ډېر جبور انسان و، د خلکو د زړونه به یې راښکودو خپل طرف ته په خبرو سره.
چې کله په قیدیانو کې دی ولید شو عمر ابن خطاب وی یا رسول الله وی دا خو عمر دی سهیل ابن عمر دی او یو دا دی کنه وی زه غواړم چې د ده د غاښونه دا وویستی شي چې دی بیا دننه به داسې خطبې او تقریرونه ونه کړي رسول صلی الله علیه وسلم نه داسې نه کوو ځکه چې دا په مثله کې دننه راځي دا په مثله کې دننه راځي دغه شان سعد بن النعمان رضی الله عنه مرید لپاره تللی وو ابو سفیان په مکه کې نیولی وو سعد بن النعمان هلته نیولی وو نو د هغه زوی عمر بن ابي سفیان دی په قیدیانو کې وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا عمر به هله پرېږدئ چې د هغه ځای نه سعد را پرېږدي وی صحیح نو هغه ځای نه سعد را پرېښو دې ځینو دوی څوک پرېښو د ابو سفیان زوی پرېښو ناشنا خبره او ناشنا ډېره په دې قیدیانو کې د رسول صلی الله علیه وسلم ترمو عباس رضی الله عنه او هغه مسلمانو خو اسلامي نوخ کاره کړی او دغه هغه واقعه ما تاسو بیان کړی چې څنګه هغه قیدي شو په دې ماته ښکاري تېر شوي یا که د هغې نه مخکې درسو وایي کې بیان شي چې راغی نه خو راغی په قیدیانو کې اوس په فدیه ورکوي چې ځان ازاد یې او خو وي زه مؤمن یم زه څنګه فدیه ورکوم الله ورته ووي یا ایها النبي ای پیغمبر آیتونه نازل کړو قل لمن في ايديكم من الاسرى لكم قيديان چې توسر دي يعلم الله في قلوبهم خيرا يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما اخذ منكم دوی ته وایه وایه که په زړونو کې په رښتیا خیر وي دا څنګه چې تاسو وایي الله به دله د دې مال نه ډېر زیات درکړي دا کوم چې به تاسو اوس ورکوئ د زیادېدو دپاره نو دې زیات هغه په دې سوچ کوي چې دا به څه کېږي او فدیه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فدیه واخیسته عام قانون د قیدیانو کې راغلی فدیه ورکړه فدیه ورکړه بیا په خپل عباس رضی الله عنه وایي وایي دوه خبرې الله کړې وایي چې یؤتکم خیرا مما اخذ منکم ویغفر لکم الله بدله د دغه فدیه د دې مال نه ډېر زیات څه درکوي او بله چې الله به م بخي وایي یوه خو مې په خپلو سترګو لیدلې ده د بحرین نه مال راغی بحرین او پیغمبر صلی الله علیه وسلم عباس رنتی او چته وې او چته هغه دومره مال او چت کو چې به کوله نه شو په شا باندې غله او تویل کوم دا غینه ډیر څه بده درک او به خپل دوي وی سلوي خو ما سره صرف مریان وبس او دې دوی مې په امید ناسې مو يغفر لكم چې الله به تاسو بخي نه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تر واقعه و عباس رضی الله عنه د بدر په غزا کې کم دروس او عبرتونه چي دي هغه به انشاء الله زه تاسو ته تفصیلا پر روان درس کې بیانوم او د الله په توفیق سره ما خو کې دي چې نن په دې درس کې دغه مقرره ملاو شي دغه نه زبوت یو سو و یم نن و تناسم د الله په توفیق سره او په تعدی سره ما 50 عبرتونه د بدر د غزا نه راوستي 50 هغه به ان شاء الله بیانوم پر روان درس کې چې الله جون را کوماله 50 فائدې زمنګ د پاره او عبرتونه او درسونه زمنګ د پاره د بدر په غزا کې هغه به ته بیانوم ان شاء الله هغه بیا بیا چې کوم مخکې سیرت ته غو بیانو نن یو ناشنا واقعه را پیښه شوه زمای د طبیعت دومره خراب کړو چې کله زه دې واقعي نه خبر شوم چې بالکل دې درس ته مونږ نه کېدو بیا مې سوچ شو ما ملګري د لری ناراضي او د سیرت دې درس ته ډېر خلک په شوق کې د هغې دپاره بیا ما وایي چې زه درس به وکړمه ما ته ماسپخین کې څه میسیجې شوي په موبایل باندې او موبایل کې باندې زما میسیجې ډېرې زیاتې راځي نو اکثر زه میسیج یا نه ګورم او چې ګورم نو د هغه وخت نه ډېر لیټ شوی وی ګورم مازدیګر مانځه نه بعد بیا ما موبایل له واغستو نو میسیجې پکې ډېرې زیاتې وي بابا چې لرې کولې کومې چې نه پېژنم نو بعض ملګرو د پنجاب نه چې علما دي او ملګري دي هغوی میسیجې کړې وي نو هغوی راته یو عالم یاد کو چې زما سره ملاقات شوی په پنجاب کې هغې راته یاد کو چې مرکزی جمعیت اهل حدیث د پنجاب مشر و
یہ دغی نظیم اعلیٰ ہو اگر تیت کچھ اگر وفات شوئے رہے خسنگ وفات شوئے التصویر ویڈیو عرصے ماتر ہو لے کر اگر شیخ دغی نم دے محمود اللہ سبحانہ وتعالی دیو بخی اللہ لی برحم کی دغی شیخ محترم چی دے اللہ دیو لقبر رنا کی دے دے ایمان درنانا اللہ یو تل آخرت اگر سخت آسانے کی ناشنا خبر دادا چی دیر اگل عمری لو دا پاکستان احرامی اچھے ولو او لا عمری نو کری او نن دا جمعی دا منزن مخ کی حرم تراغی نو پا انتظار ناسو دی منزت چی دا منز بو کم بیا با دا منزن با دا عمرو کم نو خواہ کی اسر چی کم شاگرد و آغا خواہ کی چی اسر کم شاگرد و آغا دا خبر کئی چی منگ دیزان سر جنمازونم را غستیو کچھتا دیسی صحیح زی ملاو نشنو جنمازو بکی خور کو نو بیدی شیخ ما تالتا ہوئی حرم کی چیز منزت را ٹیم شتی زبا اسی خپی و غزوما بری جنماز بسر کیا دم مجی صحیح شیخ پیو غزولو جنمائی سر تکیخ بیس وقت بعد ماو تا خبر کولا جواب میں مائی کدیش بودا شوی وملاقو بیم سا جواب رانا بیجی خبر شو دنیا نتلا زر پا اللہ را دا قسم خورم چی دا خبگان خوز ما زلط رسیدلی چی علیم دا دنیا نتلا دا یو چتا و یو تقوادار و پریزگار و ما شخصی پیجندو ما سر ملاقاتو نمشیو او دیر غد علیمو دیر پریزگاری انسانو خصوص دیو علمو چی دی سریمم دا اللہ سر سر رازونی جی دی سر مرگ والا ورکی دا دو دا اللہ پمس کی بم سرابی تی چی سر راشی دا مرگ دا پارا سریو دا پاکستان نا حرم تا او بیا احرام میں چولے دے تلبیه ویلی دا احرامی جا چولا دیویلی لبیک اللہم لبیک یا اللہ حاضرم در روانی مو بیغ تلبیم ویلی دا بیغ جمعی ورست و گورا بیغ جمعی منزت پا انتظار دی بیغ بلکل کی دیش اگر ویڈیو تصویران پا دی سوشل میڈیا بانی نشر چیزا که چنن سبا خوار شئی نشر کی تا صبح وینی چی دی پا دی ویڈیو کی سنگ پروت تیلکی اسرائی چی ویدی بلکل پارا او پا خواکی اسر کعبہ دا پا خواکی کعبہ دوم رو اچت انسان دوم رو اچت مرگ او اچت خاتمہ دا اللہ سبحانه وتعالی آغا خلکو تا نصیب کئی چی دو دا اللہ پا منز کی سپورٹ رازو نئی چی آغا رازو نئی دینا رکھ کارا کئی جاتا دیس عملی دیس کرداری چی اللہ سبحانه وتعالی دا آغا عمل او آغا کرداری دوم رو خواک شوئی چی دے خالیس دے مرگ دے پارا دے پاکستان نرو اختو حرم دا صرف دے مرگ دے پارا او بیا صرف حرم دے چی حرم حدودو دے دے کعبی خوات رو اختو او بیا دے حرام پا حالات کے او پا انتظار ناس تے منزتا او پا انتظار ناس تے عمریتا دنیا نلار دیسی خاتمہ او دیسی مرگ دا اللہ ہر چاہتا ننسیب کی دام یاد ساتھ ہوئی رہے کمانگا داوئی چھ منگ تب ہم دیسی نسیب شیو دا پت دی اخپل و عمالو تیزو چیز اخپل زانی دی اخپل عمالو تو گورو من دا دغا علیم دا مرگ نباد صدمخو داوا چھ علیم دا دنیا نلار او دی دلاسا دا زمکی دا جون کمیگی چھ کل علیم مرکیگی سمر علماء زی قیامت را نجدی کی خود دوی صدمت دا چی سنگ بد دا خاتمہ او دیسی مرگ منگل اللہ را کئی دا با منگ تا سنگ ملاوی کی با دی سوچ او فکر کی مستو سخیل چی اللہ او دیسی انسان لدیسی مرگ ورکی دا معمولی انسانی سوائی تاسو معمولی خوبا نی دا مرگ چو تا ملاوی کی وچیت انسان بھی دا اللہ نظم امید دے چی انشاءاللہ اللہ با بخلے کوشی شو کئی
محنت و کئی چی دا خبر آخر خاتمی سوچ و کئی دا غیر پارا سا عمل و کئی دا دنیا دا رزق دا پیسی دا چی دا تختی نا چی تا پا دنیا کی ڈوڑیش دی چی تا پا دنیا کی ڈوڑیش دی تا چی پا دنیا کی رزق شدی تا چی پا دنیا کی دا مسئلے و دا حر سشتی مشکل لادے چی کلتا دا دنیا نزین و سنگ بزید دا سوچ پکار دی نور دا حر سشتی نا ڈوڑی نسوک پاتی شوید و نبلس نسوک پاتی دوم را دا چی سوکی دیر خا خوری و سوکی لگا کمزوری خوری سوکی دیر خوری و سوکی لگا خوری دا غفرق دی ڈوڑی ملاوی گی هر یوت خود دیسی آخر خاتمہ ایمان سر نصیب کی دا هر چاہتا نا ملاوی گی او صرف ایمان سر نا یا ناشنا کیفیت چی اسرے دا حرام پا حالات کی ہم پا اقا حالات کی خخ کریشی و بیت جنازم پا حرم کیوشی او راغل اولاد آغا پاکستان ہے صرف دیر پر راغل دی سلیب ہم سا عمال کری سا محنت و سا کوشش پر کری اللہ سبحانه وتعالی زمانگ آخر خاتمی پر ایمان کی اللہ سبحانه وتعالی زمانگ مرک پا آغا وقت کی راولی پا کم ٹیم کی چی اللہ زمانگ نرازی او پا آغا ٹیم کی دی اللہ مانگ مرک راولی چی منگ پا توحید و پا سنت ماندی مضبوطی و اللہ سبحانه وتعالی سنگی چی پا دی مبارک جمعات کی منگی اوزے کری و درشان دی اللہ منگا و دی بیان کتون کی و وریدون کی دا طول دی اللہ سبحانه وتعالی پا جنت الفردوس کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر یوزے کی هذا واللہ اعلم و صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین چاہ سر سوالی کو